کرلوری را سر خوست لگین زه نازار ثابین زه ما خدا نه پاکی دا سارو غوجل رسما اما زکن الله دې سر خوري کده ویختون له زور باسی داسې کې امه دا تو ہے کنا مشری کی تا کی سمړی را خوشکی دا ولې نو ختمی کی سر سر خو ار سار وینځي الله دې بیخ بنیاد باسی چې شرشم تیل سر لور کی کنن خوشکی تل ختم شي خدا دا او چمغه دې شاته نه ناس تر دې نظر مست با برباد کده ما ویختو دا خبر مې غوړ نور دې ویخته دا داسې خوري پاک دي کنا او سم سیلکی سیلکی دا ته بس وینځي دا رجم د جامو په صابون لګه دا خپل بند ساته کنا خبر برنو کو کنا ریچا دا ریچا دا نیمه کو دا ته سم ریچا دا ایت وا سر دې په شوملې وینځ سر کې دې په خدا دې دې تاسو ګر مشري په شوملې وینځ دا ته د دې د کولې خبرې په خپل کې د لوري هغه شوملې تاسو په وخت کې وي او شیمپان دی اوس په شوملې باندې وخت مینځي اوس دا شیمپان نو دی چې دا سیلکیه کې جزا تاسو یې ما یی جنې یو خبر اته کوم وایي اندې په خاخه نه سم سی وایلې چیلې جوړه شي ورته وته نوري نوري کاړه دا شکر دې چوري نه کدی ورې دې کنه ست مل په بلاړو دې سم سم غز جبا دا ته ویورې ترکاری مم بخول غوړو ته مانځ دې دې بنګو نه شي او تار وخت نه رې دا ترکاری دا سره غمي نه نور څه کار سره غم نه کو بد ډوړې دا سره لري غمي الله را نه کول می غردوا هر وخت نه را ناشته نور څه نه بد ډوړې او ډوړې انده کا ډوړې ته نه سره نور به ولیا څه کې دا سره د جس پیلټ خو نه چې جس بالو زی ا مې یا مشري تا ته ما کول خبر بایا دا ساده ګل چې کله نو ګدر ته تلې جوړ هغله دې کنه نور کله به داسې قابلیت نه تل اوس ارسار رانجو سپریګانی او ارسار نه جوړ وی اچي یو ا مې په ویزر ویزر راغله نو پوښ پو مخ ته خبرې چې مخ کې بر سره کټ کې کی ناست تا به چې د غواګان غوجل ته ورنځم داسې سوړ بین به ته اوس ترنم مګي سپریګانم کوي پته نشته چې دې ګدر ته تلې او بیا راغلی دا سړی بدل شي ویلې یوري زما په دین وسیل زمونه ملګو او نه لګو پی تاسو کې د انزام سي دي تاسو کې انزامونه ختم کړئ نو مر باندې سي انزامونه ولګو او اوس ګذر تزیرا دی اوس بچ الله پاک سره احساس کی یو کوته سره د غوتا احساس دې نظر غورځولې نه هغه کم سره دې چې په دې اثر احساس شي هغه ګذر ته دی او ته د غلط بار دې سالو سره پاندونه کبا ځان به یو شان شي هغه په ګذر کې جنہ کې او دلته کې په پټو کې په سړی دی آیا به ته تما کوله خبره تاسو به مخ کې په خپل په غلطو باندې نه دي په غاڼه کې بچا غاڼه کې کار کو نصیر د سره ګوره بدرو نو هیڅ سم کا وکنه پاندې نه په سارو والا خرڅو او ګوره به کوم تر راځي نو بس اوس خود لا دو بعد پر وته يم کنه لوري ها دا غما ترو کرا په منډو روانه نو څه وکم څه وکم سو په ورکا ګرځي او څه وکم سو کا وکرا ګرځي کوم شته نه هغه خو به په غاڼه کې جو کو نو دو سره به ګوره ورکوله او د یو کډی به ول شپک شل روپیا ورکوله او دې بغلا غاڼه کولی دا ست چکه به داسې د کډی نه پټې کړو را وی وستا دا اوس زموږ ته کوم نه مچ دا وری اوس نزي غاڼه تا اوس وکه نه زموږ په ساده کول میمړه کې ها ساده کول باندې میمړه کې کاری غا ته ته مگر دابې نظر دې نه لګي پونم کمزوري بس دې ما کړو در نه ساسې او په یو ساګر دې بس دې عمر دیوال دې تا نه خوش په خپل غاڼه غالاجه جوړ شي بد بس دې بس کور کې اس کې نه مونځو 10 کوا چې ته مونځو 10 کوا نو یو په یخې دې او چار ادم مال نه دی خو خو دوی هم اس پکا وکنه د نیاز پزې دې دا اشلختې دې ګلاري زما دا سې نه نه کیږي کدا سې وخت کنه نو پانسی به کم ګوره ها په مدو په تامره روان دي که خدمت دې وکړ الله دې ملاوي کې ټول عمر باندې راتلون کې دا ور چې کم دې خسته کوتي درین هغه یو مینیالا او دوه می خریدي هر وخت یو بل ساز کړی له خدای زری ما خلیم زر ته چپ نکړي دا به ګرند اسو ما غنا اکسس په مېدا مخې له وړاندې ما چې ودخلې چینګې دې نه کومه چې دا غاکونه کومې لک سپین کاری کنه اوه شټ یو خود دې سر خوړلې دا نمبر نه ملاويږي پلیز ٹرائی لیٹر او پلیز ٹرائی لیٹر سره بیا وته کوم دا نمبر خو نه دا ما چې زونه خېله سپور مې را هغه یې سم بګر شي یو بل لس پکې یو ریس امر ادګاړې تاسو هالو اسلام علیکم وعلیکم السلام جانان سنگه سپور مې ما سپور مې سنگه زه خیمه ته سنگي خیمه طبيعت خري او زما طبيعت خدي ولی 104 تبي نيولي سو دا خبري دي داس استري استري رازي
ايه ده خليك انا انت كورك خلق دي انا ما ده خليك يبقى موبايل ما يبقى خبري لك يا جاسا تاسين تشلوكو سما ده خبري اواز سيني لدي لك بطيزة يا ويما تاسا ما ده خبري سينجا تشلوكو ده وعدا خبرا ها وعدا خبرا اغا خبازة تاسا وعدا خبرا كورما خطا تما يومخي هوني تزمان يا سوچ كم دي نخلق ده كم دي نكم دي دورسي دي تزمان يا سوچ وسن تانجي دي بس قريق دا دا پخواني مشران دي دا دي خيال ساتا گورا کلچي انسان سومرا مشري تلبتسي کنا ندومرا دا دماغ کم زور کیگي دا دي خيال ساتا خوزتا تا دا خبر اکوما چي زيو بي رستاري گو تا بسر دولي كدرشم نو عرص بطيكشي اي دا خلية ظالمي تا تا سبتا دا چيزو خودل تا بدشي مصيبت اخت اما كاغوي تا دا پتا ولي گي جرد دري معدده پا ايمان چي پا پنجا كرانا صوباتي الو سيجنال نشته کولی لا سيجنال شته خو زما د خپل اکثر اسي اخوالي خو نه لا شي ګڼه وړه شي جيبه مینه خبي ګوري ساده ګلا بس سپرمې د څه کار وکړه چې کړه چې کړه ز تا ته وې ما چې اوس د واده ورځ شپې راغي نه به ما واده کو که خیري ها اسي بم یو یې سره واده کې نو خو ما سره واده وکا ستابم کور آباد شي او زما وانت زما له زړه څه خبرې دالمي زه خو ستا له سپوږمۍ په رڼاګانو کښې داسې ورک شوی یم داسې ورک شوی یم چې د خپل ځان پته م راپ خپل ځان باندې ورک شوی یم او که بدنیتي دې وکړه که نه دا قرنګ بخګرې لا څنګه چې ګرځې نو ته په کور کښې مشر یې که نه نو دا راه پلاستیکي باټي په شان مخ تینویلې دی نو تا په دې کور کښې تاته سمه خبره وکړه نو وسیلې د دویم واده سلا ورکړه نو په ما دې کور نور کړه اخوا وګوره اخوا وګوره په موبایل لګیا دې څه تورې ده راځه ته راځه ته ورته مینا شنه مه کږه نن وسر راکاږو راځه یاره خو بدلېږي نه کوته به اوس وې اذا ما مرجع سي قلتي ماما اذا ما مرجع قلتي ان ماما انا جيت بكابني ولا لا لازم سوق ما لا هو صار جندا باسوكو ايه يا اخي ما جي خالد ثاني بيقول لك يا ليه لك ما قلي ايه قالوا لي جيت بازار هذا ما سيكر ماني سودا ما اتا ذو القرمي روتاي تيار ابو يخا انا كو ده سنيه بدوره او دوره نيا موسي بدوره او دوره بي خموزه ده دوره نمبر سے کار نہیں ہے یو خبر ہے تکو ما موبائل خوری جیت کے چول دی او کدا کار نہ می نہ دے خبر شو نہ پدی تیر کی رزوڑن دو بس صحیح ہے ہو رہا ہے کار دوانا دا سوین دے خا سپگی میو بلو کدی اوڑا ما گئی زت تر کار ایلا سر اوڑا ما دس پگو نہ ہو بلا سوین زو او کتا نہ سڑی جوڑ نہ شنو کیدی شتا نہ ملا سی روزی وین زو زما خو په دې سړي شک دی دې خامخا د کپنیانو والا پنجابیانو سره خبرې کوي ویم یې کشرې خبره دې صحیح ده زما هم داسې د هغه داسې شک کوي خو زه الله دې خیر کړي خو دې ما ګیر کړو که نه نو ستا خبره ټیک ده دې تیر کې پانسي کړو ویم ما خو بیا هم څه وخت دې کور کښې تېر کړی دی خوندبه وکړي چې دا په تا درېمه راولي نو به پا یوازې به په ما نه راولي په تا به هم راولي او درېمه کوټه شته نو بس دغه کیچن کښې به یې ساتي نو ویم په ما خو د بد یاره باره تېره شوه دا دا سخت او په ما تیر شي چې بند را باندې راوخته چې اوس په تا بند راخي چې په تا بس تیری زه خدای به خیر کړي که نه چې څه به کېږي مخکې مخکې به ګورو درځمه درځمه خدای دې خاورې کته راهلما ورشه الله دې دېخ د دې زړې پیک وباسي او کولمې ښکته شي او بیا اوږي ویم زهر وله ورکړه چې خلاص شو تې ډوډۍ زر په حقه بله داسې پخوم بله بلا واخلما جانانا زما ود زلكرا راشا مهربان زما ود زلكرا راشا مهربان زما دير خل زبردست دير انا په خدای باور که چلسي داسې یوازې دی که نه چې هم ټول خاپېرکان دروازو سپر وي خاپیره کرکو غم دی بیا سوی داری با زمان اولی لو خرا شو یارم اوز سوزی دی با
تاسو سره غم نشته نه ته ماته ده وایه که نه دا نن ته څنګه ځان له داسې پرې موړه نه سوځان ځان له ټپې کې خیر خو دې کړه چا ده وایي په شې شو پنچې ګیرې مستمیا مالا مونږ ته ډېر کوه تا بېدار چا ځي خبره کوه اوس کور کې سمې نه شمه هغه ته راته سپلمې وایي واده ته ځان توله کا دا خو ډېره ښه خبره ده کوس خرچه مرچه ده کې مشوره بدله مو چانسي درکړوم مازغه چې کوم دی نو درې میاشتې وروسته دې زموږ د خلکو نه خدای مسلمان چې نوم یې کښتۍ شو نو بسي د کښتو نه لوبه ختمه ده او ته ډبل سیټرو لوبه ده ډبل سیټرو اوس وګو نه مال خو هم سره کولی شي مو خرج چانسي چې نن ډېر زیات بې خرج وو مکمل مشوره به درکړم بالکل بېخي زه هم بې خرج یم دا چې ګل د سوزي نه پیسې راوېږي بیا به درکړم د یو مشوره راکړې په قرض راکړې که نه دا ځکه خو دې چې کم دی نو تلې تندې هم نه لګي چې مشوره هم په قرض وشي نو د هغې به څه برکت شي ته ساده ګل بیا راشه چې خرچه دې راوړه مشوره به هم درکړم نه چې داسې اسان یې مونږ په قرض تولی که نه نو بیا په کښې ځایر لګوه د پاسه زه د خرچې غم کوم خدای خبره درکوم چانسي تا ته څه چانس مسته یې مالونه لګي خرچه پیدا نه نه بالکل چانسي چې مشوره ورنه کړې چې څو پورې د مشورې مطابق مونږ له زر دوه زره روپۍ نه راوړې مشوره ورنه کړې نقدې راوړه مشورې دا ټیک ده مثلیا زه له خرچې غم کوم خو ورته داسې مشوره راکړې چې نه کباب وسوځي او نه سیخه نشته چې نه سیخ وسوځي او نه کباب غم مه کوه ده ته بېغمه اوسه زه راغم ښه الله دې بل چې ځه ايش بلير لري تلې دم ايش د دوم را دور کړی دی چې د مخ لري د تیاره سخا خربوزه جوړه کړه غم مکه ودا ته مې نه کړه ها په چې خره نه ښکاری جنې دې پلا خو ته چې مله خلون دی ها حج مله خو ته چې ما خیر ها زه اوس په ورو ورو چاړای کیږم دا خیره دا جیب ګرځه هر کار باندې سمې هر کار باندې ټیکې ماړه مو تا ته چې دا کنه ته مشوره درکړې زه زما چې دومره یو واده دی وکړو چې زما دومره دی بیا هم واده دی وکړو او چې بیا زما ومنې انشاءالله را درېم به م وکړې پنې خبره دې منې چانسې را څه شپه دته خیال دي وي چې نه سیخو سوځي او نه کباب خدای شته که نه چې غومن د وسوځوم سیخ څه کوې چې ورسره حاجیان کدو مخ هم سوځوم چانسي داسې کار دی یاریا خپل غم هم کوه په ده کښې هم څو نکو نه لګېده چې مخکې زور هزار شي زو یاره چې هغه لوبه مې د کالیګ نه څټې هم راځي نن یې خو ناوخته کړی السلام علیکم بابا جان وعلیکم السلام په خیر را دي لورې بابا جان څنګه کښېنه بچې کښېنه په خیر را دي یاره بچې زما په اړه باندې یو ارمان دي څه بابا جان چې بس ستا په یک درد سره د کوره کړمه بابا جانې داسې خبرې مه کوه زما خو ورور هم نشته او چې زه د دې کوره واده شم نو بیا به ستاسو خدمت څوک کوي بچی تا ته ښه پته دی چې زه هر وخت بیمار یم او مور دې مړه دی نو زه یم چې تا پرې خپل ژوند باندې واده کړمه خدای به خیر کړي هر څه به ټیک شي چې څه قسمت وي هغه بس دنیا کې هر انسان ته ورنصیب کېږي چې زه دا تاسې کس له ورکړم که نه چې غریب دې وي او چې چرس پوډر نشې تماشې نه کوي او بس هغسې د آیا عزت وخت تېری همدا خو زه هم وایمه که نه ځکه چې نن سبا دا والدین کومې رشتې مو کړي نو هلک ته ګوري نه دا بچی الله به خیر کړي ته ما د یو جام کښې لږې اوبه راواړې چې اوس کړم که نه ښه ډېره ښه ده بابا جانې اوس یې بچی الله ته خوشحاله کړو را بیا کړم لکېړی یو بچی بس خدای پاک دې په آیا عزت سره واده کړه چې بس د کوره شي چې را مازغه مې په قلا شي د اوږې مې لږې سپکې شي چاو بچی زر راځه که نه لودې یو غریب د کالج هم ستړې رالې ده جامې به لودې بیا بدلې کړې که نه بس ما له لږې اوبه راواړه که نه راواړه بابا جانې اوس ته بچی داسې کار دی که نه لوی یو دغه دی کښې یو جرګه دی او زه هغې له ورځمه ښه زه ډېره ښه ده بابا جانې د ځان خیال ساته خو په وخت کور ته راځه په وخت په کور ته راځمه خو ته م چې کوم دې خیال کوه د کوره بار مار دوزه مخه که نه صحیح ده صحیح ده ځه الله دې خوشحاله کړه په الله باندې ګران شي سلام علیکم وعلیکم السلام شکر دی چې دا پلار مې جمدې دي د ډېرو بختورو خلکو پلار او مور جمدي پلار او مور خو په دنیا کې یو رحمت دی خو چې څوک پوهېږي Ooh.
كورو ساتو. السلام عليكم أخويا. وعليكم السلام. وعليكم السلام. بخير علي. بخير وكا كان يا. سهل علي خير. تبيت خير. خير. شرط اللي ما حكري لها. مش شرط اللي ما حكري. تاسو كان رالم كنا. هذا من. وقت لا خطي. أي مشيزة. بخير سالمة. ليش شرط. رودين أنا بقرار أنا خلا. تيار الدركاري لولو. أول وقت لا رواني. ها شو سر خوي خوي ما سجى لا رواني خوي ما ندق بجى. بيرة خوي مي سالمة بكور كي. خوي مي سنة سالمة خوي مي خط سالمة بخبر سالمة. سنة رجوع دونا كولو. خلا تمام تدوي كنا. لكن لماذا تكون هناك مدير مدير